لوز بدا باندې تاسو مونږ بل ځای ته نه پرېږدو، تاسو نه بیا به دا خلک هلته ځي، بیا به دا بیماري بیا هلته پیلو کېږي، به هغې خلاف به مونږ قانوني کاروایي بیا کوو. که نه که څوک داسې کس وي پاڼې په حدود کې داسې یو کیس وشي چې هغه په جګړه کې یا په شر شدت کې هېڅ چې کوم ټکونه کچرۍ کړې دي وینا کړې وه. دا دوی وخت کې په پوره دنیا کې دا چې دی ډېر اهم شی جوړېدو والا دی. نن سبا کې یو سړی زه په پټ شمه لکه مطلب پټې دې ته راوونه نه شي، شناختي کارډ کې ستا شناختي کارډ هم بلاک کېږي. کدا پاتې شي او نشي، دغه خلک به پردا کلوز وي، دا به بندي تاسو مونږ بل ځای ته نه پرېږدو، ځکه چې هلته مونږ دا کار وکړو تاسو نه بیا به دا خلک هلته ځي، بیا به دا بیماري بیا هلته پیلو کېږي، به بیا هلته ځي ځي که نه په چای نه کوي، یو دومره بوډ ځای وو یو مارکیټ وو که نه هغه نه دا بیماري نه خلاف به مونږ قانوني کاروایي بیا کوو. که نه که څوک داسې کس وي تاسو ته په دا ایریا کې دا سوشل اکټیویست دی تاسو ته زه دا وایم داسو چونې یا تاسو دلته داسې کس وي چې څوک خامخا دې خلاف شر کوي که نه دې ایریا کې چې دا داسې حفاظت تاڼې په حدود کې داسې یو کیس وشي چې هغه په جګړه کې یا په شر شدت کې، نو هغې لپاره مونږ پولیس بیا د دې ځای نه ریفر کوي تورن ته یا تورۍ ته. نو مونږ بیس چې کوم ټکونه کچرۍ کړې دي وینا کړې وه پوښتنه کړې وه، نو د هغې لپاره که ستاسو زده کېږي زموږ افسر دی اے سی دی اسسٹنٹ کمشنر دے اور اگلے دے دی ناکے تا دو ہم سے ذمہ داریاں دی اواز تے وی دی کیو دے ہر کار کی صحیح سے دی پختون چ دے دے کرا گن دے تے پکڑا ریو وچ دے دے دو بدل کنا نہ راگے پلی او پریکٹیکلی دا ثابت کر لے زلال شام او وین ما دا ویکسین من لدر تے کرا وا اغو چ دے یو چوگا یو داز چ دے من لدا راگ نہ حالانکہ پشملا کی پاسپورٹ کے پرون ہوں پھل کو کیسن کڑی چ بار کانا والا دا اور وچ من تو سینٹر کولا کی چ من نہ شتلے نام پتہ ہے او مونږ ته فری فاند تیرا ولدي اوس دو دا وی چې دو دا 50% چې وی 50% نه ده دا 50 کسان ډیلی چې دا کوي ویکسینیشن کیږي نو دو ټارګټ ته چې دا تاسو پوره کوي. بل څه تاسو د ویکسین په اړه کې دا وایو چې راتلو کې وخت په ټول دنیا کې دا چې ډیر اهم شی جوړېدو والا دی، لکه دا کته د وړو کې پیدایش کې مستا رجستریشن کې چې ستاره شناختي کارت نمبر هر سره هغه سره پراته دي، هغه اوس مخکې ورځو کې ډیټا سروې کېدل د کور نمبر د کور تصویر هم هغه سره شته. نن سبا کې سروې زه په پټ شمه لکه مطلب پټې دي تر هغه نه شي شناختي کارت کې ستا کا شناختي کارت هم بلاک کیږي هر څه بکې لگا کنه تا ته به بار تزیم هم بر ویکسینیشن سرټیفیکټ نه وایي.